باب ما ينهى هغه چې مرته کېږي چې هغه یو حیله جوړول دي د ولی دا ولی فاعل د احتیال دی په یو یتیمه کې چې مرغوبه ده د مینه ورتشتا او حیله جوړي د نکاح او الله يكمل استداقها او پورا مہر نه ورکړي نو دا حیله مکاوا دې کې اتفاق د علماء یو یتیمه د صفات راته لور دي نو که پورا مہر کې ښه پورا مہر څه دا کوم حق نور خلق ورته ورکړي په بها والا نو مې بل خزواله چې کم مہر غواړي او امام بخاری دلته احتیال لفظ وروړي په دې کې احتیال کم دی دا حیله نه ده دا د پښتو حیله وي چل جوړاول هغه حیله پرون چې ما وې نو هغه خدا نه ده کنه یعنی خلاصه دا رسول الله مبارک فرمایي چې یتیم دې ته پورا مہر ولا ورکې دینو ورکې نو په نکاح ولا الا ما نو دا ټول علماء د ګناه قائل دي چې دا څه څوک به ګناه وکړي ها احتیال یو طریقه جوړاوه هغه طریقه خفیه نه پر ما کوم تعریف کړی دی پر پسې اشاره هي اليتيمه في حجرها في حجر وليها تدلول مثلا دې رحمت کی په مال دار کې مو په جمال کې دا مالدار او جمالدار یریدو جمالدار او دولت دغه خلک جمالدار خراب معنا کوي بابو ته جمالدار وي ورپسې اشاره يريد اراده لري ان يتزوجها چې په نکاح واخلا بأدى من سنت نسائها كما طریق بلګي ورکي فنو هو النکاح هي الا يفسد لهن في قوالث نو دې کې حيله سماها ثم استخدم الله رسول بعد وانه يستفتونك بالنساء وذكر الحديث وما خبر في وقت جزيره دغه متوجه شه غصب جاریه یو جاریه غصب ورخا فزعما دی غاصب زعم جاریه خوخوا هغه په بیا غشتا نه ورکولا دې نکاح را سره وکړه نکاح مو سره نه کولا چلو غصب جاریه دن ورخا فزعما دی غاصب زعم كانها مات اذا یو چره یو کوملا شو نو په قضا یا قضیه قاضي فیصله وکړه چې ودا جاریه مغصوبه بلکې د غاصب سره نو غاصب با مغصوب منه لا قیمت جاریه ورکړي الله وکړي جره او قیمت خو مالو ثمن او قیمت فرق نکړو قیمت چې عادله دو عادله برابر وړي هغه چې چالي دي جاریه چې دا نمونه جاریه تاسو کتلې و د څومره پیسې کېږي دومره کېږي نو پیسې غاصب نه واله لګوي فقضا بقيمه الجاريه يا قضيه الميته دا قیمت د میتینا قیمت د جاریه هغه جاریه چې میته ده اوس نو د مړي سو قیمت نه لګي د صرف توصیف وکړه چې هغه مړه جاریه بل نه غوړي دا قیمت د حیات به لګي چې په جون کې د یوم الغصب قیمت د یوم الغصب ثم وجدها صاحبها او چې قیمت یې ولګاو رستو پته ولګي هغه مړه نه و دوکیو کا جم دی وا اوس ما ته وګورئ باندې ای مسله ته یو پادي امام صاحب بل پادي ای مسله ته وي دا جاریه به واپس کی وتا پیسې به خپل واپس وایي تاسو امام صاحب سره وي او نه بس دا جاریه د غاصب دا سره جما جایز ده نو دې په مونږه اعتراض کوي ثم وجدها صاحبها وهي له صاحب مراد مقصود منه هذا المالك ده وهي لا جاريه لا مقصود منه ده ويرد القيمه قيمه بغاسطه وتسكين ولا تكون القيمه لا قيمه الثمن نه ده ثمن بجنه کنه دا غیر عوض مالی ده نه ده وقال بعض الناس امام ابو حنیفه رحمه الله علیه الجاريه للغاصب وليه لاخذه د وجد اخذ د مالک نه قیمت درا اذا میر غاصب تم راځي کوا مالک راځي کوا اخذ د مالک قیمت درا وفي هذا امام بخاري سره کوي په دې کې احتیال دی د من د پاره هغه چې یو حیله ورتخی اشتها جاریه رجل چې تړي دوی د خو خلا او لا يبيعها نقصي دا رجل هذا جاریه په غاصب په سړي چې چا خو خلا نو فغصبها متي غصب واعتل لو داعي عذر پیش کو چې انها ماتت سره پر عذر پیش شبه حتى ياخذ ربها قيمتها غير قيمه اخلي
فيثيب للغاصب حلال شو غاصب الجارية دبل جارية ده چا ده اخو جنبه ودنوغ دبل قال انتم اموالكم عليكم حرام اخو فرد الجارية تالا حرام ده ولكل غادر لواء يوم القيامة تاخذ غدر او غورو اذا احنا خلقو ده غدر ولا دوکو چلینا خیر تاسو پوهیږئ اوس لږ ماته متوجه شئ مولانا ماته متوجه شئ نو خبر ډیره زیاته آسانه دا جنې چې قاضي فیصله وکړه چې دا مړه ده او ته قیمت ورکړه هسې تا سره پوښتنه کوم د امام بخاري رحمت الله علیه نه چې د دې قیمت هغه مغصوبین هم مالک ګرځي که نه دا تاسو کوم مثلا یو تاسو کوم د دې قیمت چې دا کوم قاضي فیصله وکړه مغصوب منه مالک ګرځي او خو نه ګرځي کته به چې د دې قیمت هغه مالک نه ګرځي دا قیمت نو کدا حالات شو نو باید چې بیا په مغصوب منه تاوان نشي ګرځي هغه مالک نه دی هغه امانت دی مغصوب منه مالک نه شي دی امانت دی نو که چرته هغه مالک ګرځي کنه ګرځي چا نو کله هغه قیمت هغه مالک نه دي شو امانت نو که حالات سره چا حالات شو دا حاصل هغه تاوان نشته حالانکه تیم منه او ای مربعون منی اذا قیمت هغه سره حالات کنه هغه تاوان دې څه معلومه شو چې هغه تاوان دي شابه چې هغه مالک ګرځي مالک شو هغه که مضمون پاغه دی که حالات شو مضمون پاغه دی که غلط اغلاق مضمون پاغه دی مالا به بیا چې جاریه پیدا شي نور خپل براکه په دې ټولو نه اتفاق دي چې هغه مالک دی که اپا کې تصرف کې زیادت تاغه دی دا پکې ربح کې ربح چا ده دا غدا که سبب پیدا شي جاریه نو مالا به څنګه راځي په دې ټولو نه اتفاق دي نو پیسې خدا غشوي دا تاسو کومه چې دا جاریه داغه د مت نه وته ده کنه ده یو منټ کدا جاریه داغه د ملک نه نیوته پیسې داغه په ملک کې دي جاریه داغه په ملک کې ده دا خو جمع د بدلین په بل درجه واحده ده تو کې دي نشي نو چې پیسو مالک شو ربح غل حلاله پیسو مالک شو عند الكل باغ مضمون دي دا پیسې نو لازم خبره چې جاریه داغه د ملک نه قوت او د چاروا دا تاسو نو چې جاریه داغه د ملک نه وتا پیسې د ملک نه وته دا قیمت سمون نه کیږي او خلاص کته چې جاریه داغه د ملک نه دا وته جمع د بدلین په من رجل واحده کې او کته او دی وجنه مونږ وایو چې قیمت د یوم الغصب لازم دی قیمت د کومه ورځې مراد لازم دی یوم الغصب دا د جوړه کې بیان شي دا قیمت د جوړه کې ثمني نو که جاریه داغه د ملک نه وته جمع د بدلین په من رجل واحده کې راغلی له مثال کې او که جاریه د ملک له اوتلا د قیمت داغه په ملک کې نو غاصب د جاریه مالک شو د جمع سره جاریه مالک شو او کڅوي چې نه دا عموم تم پته ده چې د دروغ ویل نو ټیک شو کنه قاضي فیصله وکړه وختي ما او چې د قاضي لپاره ولایت عامه دي خیر او خلاص او کڅوي چې دا غدر دې زبر کې راځي کڅوي چې دا مسلمان ته ضرر دې زیر ضرر کڅوي چې دا قادر دې لوا هم ذمه او دا خو د ثواب او د حق سره مطابق مول زما خبره خو د ثواب او د عقاب کې نه خو ځم منم چې د دوکا او غصب ګناه وشوا د دوکا او ضرر مسلمان لور کو د دوکا او دروغي وې اوس په یو بل کې لا راځي یو بل امام بخاری مسله پر دې وړه ډېر پروي امام صاحب خدا چاته نه دی ویل چې دا څه چلو څه نه ویلي امام صاحب خدا سی ویلي دي چې جاریه یو سړی غصب کړه ورخه جاریه یو سړی څه کړه غصب کړه او د سره مړ شو هغه له قیمت ورکی دا ویلي امام صاحب نو اوس به امام صاحب قدا نه وای نو سبق کوي قاضي فیصله نه کوي مصوبات باندې دفع کوي څه لپاره قاضي نه استه او مولانا صاحب قصه فرضي ولې چې دا وایي چې جاریه مړ شو ورخه فرضي ده فرضي څه یو لپاره په نام څه درته جاریه مړ شو او جمع پیدا شو نو قاضي په پټو سره کوي د تبدو چې مړ څه جلاله څه تو شراول کټه چا نه ولې جنازه خو په استفاده معلومي قاضي په بلا دنیا غواړي
ولې هغه ړوند دی څه اب هم دعوه کوي که نه مخصومین خو چا سترګې خو نه دي تړلې مخصومین خو قاضي کې صاحب دا جینۍ خوښه وه دا مړه نه ده دروغ وایي نو قاضي به هغه ته یې ورته مال استفاده راوله متواتر راوله دا بس داسې وه چې ګنې په دغه کې د غر په سر باندې مړه شو د خخه واړو څوک چې خبر نه شو قاضي یو مړه ده او خبره خلاصه شوه دا ممکنه ده چې دا خبره چې مړه و دې نه څوک نه خبرېدل اخونان چېرته تللي دي قارغان چېرته تللي دي قارغان چېرته تللي دي دا چې مړه شو چا لمبوله ده دوه ښځې ترې نه غواړي چې ورشي دوه ښځې م راوله یو سړی چا لمبولې چا کفن ورکړی چا د کوره کټوړې چا په جنازه کړې چا دفن کړې خبرې کم ځای دی الله اکبر پوهېږې نو دا قصه چې امام بخاري د امام صاحب په خلاف جوړه کړې ده که نه نو دا حقیقت نه لري دا فرضي خبره ده داسې به سینګ ړوند قاضي به او داسې به سینګ ړوند محسوب منه وي چې هغه دعوه ونه کړي چې دی دروغ وایي دی خوښه و ما نه نصب کړې ده اب غږ نه کوي مدعا جرح نه کوي به مدعي باندې او قاضي به دا تحقیق نه کوي او بس فیصله هغه وایي چې بس مړه ده جي او بس قاضي وایي ښه ښځه مړه کړه پیسې ورکوه دا څنګه قاضي دی دا قاضي به مونږ ته په پاکستان کې چې د دنیا په ګوټ کې هم نه دی لیدلی نو دا خبره کمه یوه ده مولانا صاحب د امام صاحب اصل مسله داسې ده هغه دوکې چل نه کوي هغه وایي که یو جاریه چې غصب کړه او بیا هغه مړه شوه نو قیمت دې ورکړو دا قیمت ثمن دی چې خصومت حق الامکان مکمل دفع شي او که دا قیمت ثمن نه ګرځوي امام صاحب وایي که دا قیمت ثمن نه ګرځو ته استفاده نشي کولی که دا قیمت ثمن نه ګرځو نو که تاوان شي د هغه نه روک شو نو د هغه باندې تاوان نه دي که دا قیمت ثمن نه ګرځو هغه پکې تصرف نشي کولی نو قاضي راځي دپاره دفع د خصومت او خصومت په ده دفع کېږي چا به دی چې د دواړو یو بل سره تعلقات د خصومت ختم شي هغه الګ چې هغه د ثمنو مالک وګرځي هغه الګ چې دا قیمت ثمن وګرځي هغه الګ چې دا قیمت دا نشي هغه الګ چې هغه په قیمت کې تصرف جایز شي نو چې په ثمنو کې تصرف کوي نو دا په جاری کې تصرف کوي نه پیږي په خبره دا خبره ده نو دوی چل نه کوي ورپسې شه او دې مالنا نو راځي مالنا چې الله نام یې منو دوکه خپل دومره په جنډه بوله په مقعد درشي پته بوله بالکل عند استه لفظ راغلی دی اقرا خبر ده دلته کوم دی وای چې د قاضي امام دوکا کا قاضي دوکا کنو جاریه دی واپس کی وایګه لیکن قضا د قاضي ظاهرا رونه باطنا نفاذ ما خبر خلاص کړه باطنا نافذ ده په دې شان هغه قیمت واغښت دا څه چې په بای ته لري دا د څه چې په دې ته لري په بای ته لري قاضي له ولایت عام دي دواله چې بيع او شراء کوي دي دواله په یو بل تصرف شته نو د قاضي خو په دې دواله تصرف نه په چا تصرف دی په ټولو خلکو ورته شام دا د نکاح شهادت حضور ولا مثلا د توصول یعنی څه مطلب چې بغیر د اذن نه دي نکاح نه کوي د خځې رضا لپاره شرط دی او احناف سره چاوته نو دې کې تفصیل ما وایي ها قاضي له وی په خوشی پیدا او مولانا دا مو آیا چې د خځې رضا شرط دی دا د باکره او د صغیره خو رضا شرط نه لري کې کوئی ولایت اجبار شته زما په نسبت دې ته چې صغیر دی او تاسو په نسبت دې ته چې څه دی بکار دا په استحبابي صورت ته د باکره نه استعمال وکړه چا به دې لیکن مطلب څه دی دا د غریب کار هوا ورته موږ کار هوا لیوا دا بالغه ده هغه وی کار هوا لیوا چې صحیح بل کوئی کې په نو موږ وایو چې بغیر د رضا نه دي او په اوس نکاح شوی دا کدا په حقیقت کې داسې وي
خد انکار کوي منکوحه د انکار کوي او د دوه گواهان پیدا کړي قاضي وسه شاهد زور نه دي خد انکار کوي منکوحه نه او سړی به دما منکوحه ده او د رښتیا گواهان دي کې موجود دي چې قاضي څه دي سره باندې قاضي خو خصومت خامخا دفع کوي ورپسې اشاره قالوا يا الله الرحمن يقول الذي انما ربي قبل له قال له يا مالك ان يدعو على ابي رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لكنه لا يؤمن صلى قال بعض الناس مغزور قال لمدرب عنوان بدلك احتال انسان بشاهد زور على تزويج امراه طيب الذي طيبه ترى لغوانا فأثبت القاضي نكاحها إياه وزوج يعلم أنه لم يتزوج قد بأنه يصعب هذا النكاح ولا بأس بالمقام له معها زي القاضي لبلاج كم يوجد عام مالي بدأ قدلا أو ذا عزيز يقول ما تستطيع تخذين استدلال كما سر الصريح نفس موجود ده دا محتمل داغي مقابلة دي شيء قوله تزوج قد زوجك شاهدات امرأة الرنين مثال مدل درکا امرأة المفقود مثال مدل درکا که سباق مفقود پیدا مشی خضو دفر رہے گا لیکن طول علماء متفق دی که مفقود بیارا گئی او پیدا شو اگر غائب بیارا گئی او پیدا مشو چی سیب تاسو خدا ما خدا بل ورکلی دا خدا گرا لما ترالی و جماعت کی کیرن سورہ آگا خبر قاضی ولایت عامہ بس والبس اجام وقال بعض الناس انهم هي رجل جاريه يوجنه وقد يتيما ومقطع عنوان بدلوي د امام بخاري د انصاف تقول کنه یو اعتراض کله وزر بکرن لګي کله وزر طيبن لګي او کله وایته یتیمه او بکرن فابت فاختار فجاء بشاهد يدل على انه تزوجها فادركت فرضيت اليتيمه فقبل القاضي شهاده الزور اوس باندې رښوا نو راځي شو یا یتیمه او د کوم وخت په نکاح کې وخت راځي نو او وګه فقبل القاضي شهاده الزور ولو جاء المدعى ذلك حل له المكتب دي اوس بلا وای یو خد نور بنو سره چلو سکیمونه جوړي او دا قانون نظام تر جدا کی دا موږ ضرور پرېږدو دا هیله چاوه دي قال النبي صلى الله عليه وسلم قال لي قال النبي قال وقال عليه كراجيا رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كما قال بيان رسول الله مبارك میټینګ کړی و رشاد په چا سره استل زینب سره او عائشه چا ته ویلو حفصه ته ویلو هذا راجل الكلام فإنهم يقولون ولو يا رسول الله يا قال يقول لا نقول له ما يقول رسول الله صلى الله عليه وسلم أبدل الولو يقول لقد ينزل الله ويقول لا نسمع نحن وقومنا ونقول لا يقول له او دا حیله جوړه کې چې راته کې مؤمنه جوړه د زما یا څه بل حیله جوړه کې تختې متختا دې مریضانو خدمت بسوک کوي یا د مړو خدمت بسوک کوي او بیماری د الله په قضا په قدرت د دې درمان دې تعالی خو ستاره نه دلته راوځي چې بل دې راوځي شي
دې دا علماء اتفاق دی الحلة في الهبة والشفعة حیله په هبه کې او په شفعه کې وقال بعض الناس ومخ خبره کوي چې په بل وخت راشوا ما ته وګوره یو کال تیرېدو نه مخکې ما دا پیسې چاته وبخلې ذو رحم محرم ته ٹھیک شو بیا چې هغه باندې کال تیرېږي هغه ما ته وبخلې بیا چې په ما کال تیرېږي میاشت مخکې هغه ته بخم بیا هغه ما ته بخي وګوره که نه وي دا رجوع فی الهبه جایز کړې ده څه جایز کړي رجوع فی الهبه هغې خو رجوع فی الهبه قایل نه دي الله ما خبره مو یې ده هغې ویلو چې صرف پلار رجوع د بچي په مال کې کولی شي چې هبه وکړي ورته او نور خلک نشي کولی یا دغه خبره الوالد احق بهبته او بل ځای کې راځي چې والد احق دی په هبه او بل ځای کې راځي چې لا يجوز ان يرجع احد في هبته الا الوالد فيما يعطي ولده هغه اکثر استدلال پیش کوي نو هغه کوئی رجوع منه نو چې هبه دې خبره خلاص رجوع بیا نشي کولی امام صاحب څه وینا دا څه کوم چې ماده تا ورته او یو لکه دې پس ورته بیا به دلاو دې پاتم یو لکه دې پس بیا به دې پاتم یو لکه دې پس بیا ویګه هغه ته من کال سره باغم زکات را نشي کلونه به تیر چې زکات ورا نشي رښتیا وایي امام صاحب داسې ویلي هغې وایي صرف پلار کولی چې بل څوک نشي کولی امام صاحب مو وایو حدیث راځي ابو هريره دی الوالد احق بهبته ما لم يصب منها سمې ویلي الواهب احق بهبته ما لم يصب منها حدیث رسول او کته چې الا الوالد نو ما درته ویلو چې هغه بیا خبره ده ادا چې بل سړی چې رجوع په الهبه کوي نو دې مستقل او مستبد نه لري یا بل قاضي په ذریعہ کوي یا هغه موهوب له راضي کوي او واهب والد چې دی هغه به درجه د موهوب له د قضا د قاضي د رجوع کولی الا الوالد فيما يعطي ولده سمانا چې به د قاضي نه شبه به د قاضي نه به زاد موهوب له د ولد نه رجوع کولی او الوالد احق بهبته ما لم يصب منها دې چې رجوع کولی شي کله به رجوع کوي چې یا موهوب له راځي او یا قاضي نو دا په ما ته حدیث کې راځي او دویمه دام فرض کې سره جوړه کړو فرض یې جوړه کړی دا ولې فرض جوړه کړی دا چې دا هبه حکم نو رجوع خو امام صاحب مطلق نه وي چې رجوع کولی شي امام صاحب کله به رجوع کوي چې موهوب له راځي دا به او یا چاله لاسه قاضي لا چې ما دته بخله یو ما چې ما پیټرو د سره تیر کړی او زه یو نه پس چې ما لا خپل پیسې راکا او دې په منکر شي سبب لا دې نه درته هغه ته هبه کړی دې راځي نه او قاضي باندې وایي ولې هبه کوي قاضي خو هغه صورت کې بول چې نماز نور مانځي او قرضدار نه قاضي هم داسې نه کوي چې خامخا ورکا قاضي به تحقیق وکړي زه به دعوه کوم چې صاحب هبه مې کړې ده خو زه قرضدار نه ما دیون دي مهرباني وکړه ما ترې شي واپس قاضي به تحقیق وکړي چې زه ورته صادق کار شم او مدیران تکړم دته وي واپس کا اگر دې لګولي یا زه دروغجن قاضي نو بیا امام صاحب مستحق نه و چې له کوټه ورته دیوال خپل شي راکولې دي مال یوا او دویمه یو نقطه وره دا هبه مې اجنبي ته کړی او خپل ته مې کړی چا به دا هبه مې اجنبي ته کړی سبا پیغور غړي نه راځي ګرځو او خپل ته مې کړی خروج نه شو هغه موانع الرجوع من الهبه حروف جمع ټول په امام سے پیدا اعتراض کړه دا خدای پاک نه پیږي بخاله یو امام سے په رجوع فی الهبه قائل حدیث توجه نه قائل الا الوالد ته جواب وکړه دیم امام سے مطلقاً د هبه رجوع فی الهبه نه قائل بلا شروط لري دا چې مسوکی چې د 1000 روپے زکات نه ور کوي په زرو کې څومره راځي لکه په زرو کې څومره راځي 50 نو 50 روپے زکات نه ور کوي او 1000 بل تابع کوي دا کله خلک په چا کې کوي په زوی ته کوي په لور ته کوي او باغی رجوع منل خیر الله باغی رجوع منل او ذکر ته په یو الزامي راځي
امام شافعي امام بخاري رحمت الله علیه زه د رجوع په نیت نه کوم ما سره پیسې دي 1,00,000 روپۍ او د حولان حول نه یو کال مخکې جمعه جوړیږي او زما زړه کېږي چې دا ورته هبه کړم یا یو فقیر راغی او هغه فقیر له زه ورکوم ما له فتوا راکړه دا هبه زما صحیح ده یو فقیر مسکین راغی زما خور ده مثلا د هغې د واده دی د هغې د پیسو ضرورت دی او ما ته حولانې حول کې یو میاشت پاتې را دا هبه مې صحیح ده که نه د انکار نشي کولی د انکار نشي کولی هبه خو مطلقه هر وخت سړی کولی شي ها نو چې هبه مو کړه زکات پر دغې پیسو ورکوم که به نه ورکوم او مال لاړم به د جیب نه نورې ورکوم دغه مسله کې ما ته امام صاحب دقه وایي امام صاحب دا د دوکې چل چاته نه خري چې یو طبقه و د خاص منګې ته جوړ کړه دا نه وایي امام صاحب وایي که د حولان حول نه مخکې د چاته هبه وکړه شبه نو زکات تر باندې نشته خبره کوي امام صاحب وایي که بیا د رجوع فی الهبه وکړه او بیا د سره نه میاشتې تېرې کړې نو په تا د هغه پیسو زکات نشته ولې مولانا صاحب ید بدل شو ملکیت بدل شو تبدیل د ید سره تبدیل د چا راځي بالکل راځي دا خو ما سره مطلوب سعیدي د هغې سره څه وکړم او که ته وایې چې نه دا رجوع بیا نشي کول نو بیا مولانا صاحب ما ته ګوره چې هغې مالک نشي د پیسو ابا کې تصرف دا امانت دی که دا هبه ده امانت د هبې فرق څه شو که ته وایې چې نه زکات به ته ورکې خامخا نو بیا خو دا پیسې هغه ته هبه نه بیا څه شي امانت شو بل ابا کې تصرف بیا نشي کول دې کې خو تصرف کوي بل دا دې که هلاکې شوې د هغه هلاکې شوې ته خو ډېرې خبرې دي پکې امام صاحب دا خبره نه کوي د امام صاحب اصلي مقصد څه شو هغه دا د رجوع فی الهبه جایزه ده خو بشروطین نمبر 1 دې مثلا چې که حولان حول نه مخکې پیسې هبه کړې زکات نه پاتې نشته دې کې څه اشکال دی چې تو د هغې دپاره چل پیچل جوړی قال بعض الناس ان وهب هبه 1000 درهم او اکثر حتى مكث عنده سنين هغه سره کلونه پاتې شوې اصلي سره واحتال في ذلك ثم رجع الواهب فيها فلا واحتال صبر کلونو پسې دې نه اخلي کال کې دنه دي حولان حول نه مخکې دې داخلي خدا معامله کلونو کې تېره شوه نو فلا زکات على واحد منهما ټیک ده که نه په مام زکات نشته ولې نشته حولان حول نه باندې رانغی په هغه هم زکات نشته شوه حولان حول نه بالکل خبره ټیک ده خو که دا د اسقاط د زکات لپاره دا چل کوم نو پرون ما ویلې ما صاحب دې قایل نه دي ځکه کې تملیک شرط دی پرون ما ونه وي چې ښځې ته هبه کړي او سبا دا ښځه وایي چې زه خو په حج ته ځم عمرې له ځمه او دی وایي چې بلکل ما هبه کړي چې څه دې خوښه یې کوه دا هبه ده او که دی ورته وایي چې نه پلار خو دې نه دي نو دا خو بیا چل دی ما صاحب هم داسې نه وایي دا چل دی ما صاحب هم داسې نه وایي دا خو تا ظاهرداري وکړه په حقیقت خو تملیک نه کړه امام صاحب دا حقیقي تملیک قایل د ښځې مثال یو لنډ مثال درکړم یو سړی دی هغه سره پیسې دي کالي دي ورسره او په خپلو بچو یې تقسیم کړي بچې دا 15 تولې ستا شو لورې دا 15 تولې ستا شو زویه دا 6 تولې ستا شو او یقینا یې ولا هبه دا دې چې زکات نه ټیک نه ته ادم نه کېږي زکات ورکوم تر کومه پورې به زکات ورکوم راشه دې بچو له ورکا او بدوی سره خو د نصاب نه حولان د نصاب نه کم زکات په نه کېږي او ما سره نصاب دي نو زه به پیغام هم شم هر وخت زکاتونه نشم ورکول ټیک بالکل داسې وي او دا بچي به مالکان منځره مالکان کی تبا خالد هغه د زوی دی هغه لورې دې ځان سره بیا وړي د پلار کړه بالکل صحیح دی دې څه اشکال زه څه پته شه هم خدا وایو فرمان جناب معلومه الواهب يرجع في هبته ما لم يصب په باندې ته خورل حرام دي دې نشانات معلومه کې د کراهیت رجوع په الهبه مونږه قایل یو لو د ټوپې هغه یادوي د دوی په دین باندې شوفا ما یو په دغه کې شته په شریک لپاره تیار دي او د جار لپاره نشته او زمون په دین باندې شوفا د شریک هم شته او د جار هم شته فاذا وقت الحدود وصرفت الطرق فلا شبهه دینه چې کم کتان د شوفې د شریک قائل دی د جار نه دی قائل ابو دا دلیل دي چې لارې وړي شوفه نشته مونږ وایو نه چې فلا شبهه للشركه دی د شرکت هغه شوفه نشته نو تفصیل ما ویلې وقال بعض الناس احناف دي الشوفه للجوار
د ګاونډ لپاره دی ثم عمدا بیا قصد الى ما اغسل چې کله کړی دی په شفعه د جوار هغه الاول کله کړی چې په جوار شتا نو هغه ته بیا قصد کفا ابطله باطل شیله جوړه چې دا شفعه باطل کی وقال وکیل له غنیسه ما ته ګورم لږ به ما ته متوجه شي ها د انصاف په توسط دا کور دی د ګاونډي دی نو زاور خو ما شفعه کړه چې د جوار ګاونډي د لپاره شفعه شتا اوسې باطلوم څنګه دا کور داخله چې دې اخلم د یاري کوم چې دا ګاونډي را باندې شفعه کوي زه به څو کما د دې کور یو حصہ بواله یو سهم بواله سهم څه ته ویل کېږي لکه دا به زری سه کم زرم حصہ بواله زرم حصہ څومره دی مې زموږ دی الله اکبر زرم حصہ څومره دی مې زموږ دی دې خو شفعه نه کړه ما زرم حصہ واغښتا کو ټول مثلا دې د 100 روپو ما په 1 روپیا سو نه حصہ واغښتا زرم واغښتا لیکل نو پکې دې کې ما زرم حصہ واغښتا دې خو پاره شفا نه کوي چې خدای په زرم حصہ سوکو او خدای خبر چې دا زرمه بدلته و ته بیا له ما کدی وي چې زه اخلم زه مرور ما غله اوس بس کوم که اخلاص شو نو چې زرمه مې واغښتا ما تقسیم نه کړ هغه ته چې لکه ما دا زرم حصہ واغښتا کستا خو هیته والا وې زه په زرم سوکو دا شفا خو ساقط شفا دا یو حصہ اوس دالم دا باقي یو کم زر مې دفاع یو کم ضرور په واغښتا دې کې هغه شوپه نشي کولی وای نشي کولی ځکه زه پکې شریک مړی گاونډي کله ما بقیه کې د سیما شریک ایسه دی نو شریک مقدم دی پجا لوستکه وی خطا ګوره یو قوي چې جواب شوپه ده او بل قضا دې خلکو تقریبا شوپه باطل ها ظاهر کې په اعتراض د ډبل لیکل او تلګو یې بیا د یو دی وقال اشترى دارا اراده مرادنا کی دلی کړي دا غشته نه غواړي ان اشترى اراده قدارن د شراده دار فخاف ان ياخذ الجار بشفاته نو بشترى سهما من 100 سهم نو باقي کې هغه شفا نه کی رکوټ مقدار دی بل پته نه لګي چې دا په غوان کې د قبل دی ثم اشترى الباقي کې شی بیا واغښت جاله پر شفا په سهم اول کړه واقعي کې هغه کینا او باقي کې استا ولی نشتا اگر جار دې سیما شریک فلا تبدلوا في باقي الدار ولا هو يحتال في ذلك الى الجوړه مولانا صاحب تاسو ته یو تمهید एकदम لاول خو یو تا بیا جواب کو چې دا حیله امام ابو حنیفه نه خی نو یو سړی دې چې دا کور ته ضرورت دی زما کور ته ضرورت دی او کور اخلم به کور بالکل بچی مې په پردي کور کې اوسې او زما سره خدای پیسې راکړه تجارت مې په ځان لکور اخلم زب سپو لکه دلته کور له اشو پکې ال تکور اخلم ابل شو پکې ال تکور اخلم اب شو پکې زب سپو دا سپومه طبقه جمل ته بوسه کمریخ طبقه جمل ال ته بوسه اخر مالم سلار پکې زم د خدای بد دا زمکم د الله پیسې ورکو زب سپو دا شوفه ګوان لره سره وجنه گاونډي لدا هغه دا چې غلط گاونډي ورته رانشي ٹھیک شو دا غلط شوفه حق په څه وجه نه دی چې خراب گاونډي رانشي هغه لا شوفه حق ولې دی لارې نه لري لار ته بنځ دي شي هغه لا شوفه حق ولې دی کورې تند کور به پیدا شي اوس هغه لا د هر څه برابر دي هغه لارې تم برابر دي گاونډي مخمددار گاونډي ورته راځي دا کورم غټ او بیا هم شوفه کوي نو حق پښته شریعت ولا ورکړی دی لیکن آیا زب په دغه صورت کې څه د گاونډي شریک دی ما نظر راغته نشته زه د پاغلارم نه بندو لارې خپل ولا دا کورم خغټ دی اسی حیرت په مخه کړی دی ارچا باندې شوپې کې یو ځل لازم کړی اخر زه د خدای باندې زه د ما نظر پکا چې سهیلا وته ما تاسو کو خجلا شروع کړه دا کوئی نه کوي نو دا غریب بس کې چې دا هیلا وته نه دی بس په مې تخې چې تر نه کور جوړ افریقي ته دې ته پښو پکې ځنګل ته دې ته پیغه شو پکې هغه قطمانزو کې له تم شو پکې او مرزو کې اخلاق هم شو پکې خدای پاک دا وسکي ټول عمر په پس خدای بچي په جنازو پسې ګرځي دې په تا یو کار وکړو څه وکړي دا یوا دا یو خبره شو دیم درش شو په هما باطل کړی نه ده چاوي چې شوفه باطل کړه ما یو داسې حیله جوړ کړه چې گاونډي د حق د شوفه را نشي یو دا چې داغه حق د شوفي وی
او دا د شفاو کوم چې هغه تضرر څومره نشي باطل کوم دلته کې خو چې معلوم به حصہ واغښتا نو ما خو هغه حق نه دی باطل کړی ادي وکي شو او پروستو کې هغه د حق د شوبې شتنه دا نه چې حق یې ما ولا باطل کا خبره به نشي دوه خبرې دي یو دا هغه حق د شوبې شتا زه ولا باطلوم یو دا چې کوشش کوم چې حق د شوبې جوړ نشي نو په دې صورت کې په لومبي صاحب کې حق په لومبي حصہ کې دا حق د شوبې شتا ودی کی او پر وختنی کې څه چلو شو حق باطل نشو بلکې تنه رانه نو دا بيځه اعتراضونه مکوا او موږ هم وایو چې دا حیله هغه چا د پاره چې بل ته ضرر نه رسي اوس خدا سي یو سړی دی چې دا کو تن دی او ته دا چا کې ګټولانګار دی هغه ته ضرورت دی او ته په ور دی یا ته ګولانګار د حیله مې استعمالو هغه ولار نشتا دا کور دی لار چې د مالار بوشي او ته ور دی ته اخلي دا ګناه ده چې دې لپاره چې هغه په ګران قیمت خرڅ کوم خو موږ ته ګناه ده خوشی پہ دو سر پسے شاہ ما پوکی اللہ سے خجرہ شما صلی اللہ شاہ صادق نبی وقاس کا دادا ماما وہاں دکا حکم لکے چی زمانہ والی اغد وکوٹی جیسے پتار کری دادا پکوٹی زمان وکوٹی دا دیواقلی فقال سعد الى ازيد على 400 علما وبصلور سواقلم ومقطع على نقد او كما نجم على تستون سرا قال اولبيت ما لقد قدم 500 ملابي کے نقد او تسين بصلور سواقلم فمنعته ب 500 من لي ورکړي ولولا اني سمعت النبي يقول الجار وحق بثقبه ما بيتك وكم 500 پر غالي متلقا وني نو پته بصلور سواقلم ورے پیغمبر مبارک دا څنګه دا غوند دا حق دا شفیع ذکر کړی دي او احنا په باطل ما اته تو نو به ذکر په سرور سوا قلت لسفيان انما امرا لم يقل هكذا قال لكنه قاله لي هكذا كتب ما تم خطيبي وقال بعض نو دا پیغمبر کوم تاکید کړی دي او صحابه کوم تاکید کی جبل په 500 سوا غواړي غل نه ور کوي تله په سرور سور کې کدي اجار دي وقال بعض الناس اذا اراد ان يبيع شفعه دا اوس دې بلا او دې اعتراض کوي په بل صورت کوي ما تا وګورل باندې وسو ما تا وګورل بل چل کوي دا فکر کی دا بل صورت دی دا کور ما را دنه واغشت فورا خپل معصوم دې ته هبه وا مې غشت فورا مې چاته هبه معصوم دې ته اشوف نشي کول ولې ځکه چې اوس ما معصوم دې ته هبه کړی او ځکه بالغ وی ته نه هبه کومه که بالغ ته د کومه چل لپاره هبه کوي څه باندې هبه نو بالغ لباغه قسم ورکي او پر قسم چې دا ته یقیني هبه کړی نو کا قسم کوي دروغجن کیږي او که قسم نه خوري نو بیا کوړتي دي او نابالغ له قسم نشي ورکول پیږي نابالغ چې کله لوی شي بیا وکړي شي دون هغه صبر نه کوي دا بل حیله شوا والفتيشة أن يبيع الشفعة شفعين مراد غدار مشفوع عليه فله أن يحتال حتى يبتل الشفعة امام بخاری يبتل أنا دي غوري خبكي كما يبتل كتير روزي باطلو مانا بلکه سکوما چل جوړو چې داغه د شفعي حق پیدا نشي ويهب البائع للمشتري الدار او دا بلدا هغه بلدا دا بلدا ما ته ګورل ما ته ګورا بای ته دا ما ته وبخا یبه بشرط العوض او فلدار قیمت څومره دی 1000 روپے 1000 روپے عوض درکم ولي کې بای کې دا مې ته هبت او دا ما ول په دا هبه په مقابله کې 1000 روپے ورکړي اشوفه نشي کولې لکه شوفه په سبا دي لازميږي په بيع الشراء نو شوفه مې باطل نه کړه بلکې کوشش مې وکړه چې دا شوفه را نشي حتی یو بلا کې تیر وته امام بخاری په یو بلا کې تیر وته ويهب البائع المشتري الدار ويحدها حدودا وتوقي ويتبعها قبضا وركذا كذا هبه فقبستانيږي ويعوضه المشتري 1000 درهم من دغه قیمته ولا يكون للشفيع فيها شفعه لکه شفيع په شراء صورت کې شفعه کول شي او د هبه په صورت کې نشي کوله نو دا ما شفا باطل نه کړه باطل څه ته وجه حق راغلی به ما ختمه کړی و ما کوشش وکړ چې حق جوړ نشي
ورپسې شاه هغه بل دغه دی وما غسامه بيتا ب400 سنة قال المغرب قال لولا أني سمعت رسول يقول الجار وحق بالتقبه ما أتيتك نذلك جواب شفلا بيزة صوب الله كين وركم قال فضلوا صبركم أو احنا في باطل وقال إن اشترى في بدار يوعدن واغتا فأراد أجب تلك شفاتا جاءت يروة إمام بخاري يقول باطل ومانا باطل والسطة وشابه في حق راشو بيأتلجو تو کوشش کوم چې حق یې جوړ شي اجوب تلشفا نو وهب لابنه الصغير ما اشتراه ولا يكون عليه يمين نو په دې کنه اگر قد بالغ ذکر او اجنبي دې ذکر نه هغه چې بل پلاټ پټینګ نشي اجنبي له ورکو په دې چې هغه چې خبرې ماته کې درکړي دور پسې شا او دا ګناه ده چې دې لپاره حیله جوړي خلکونه کم زکات ته چې مال خلک اداي راکړي دا ګناه ده ها اور دې فائدہ والا الله تعالی نے کہا کہ یہ ہمارا ایو ہے کہ اللہ تعالی ہمارا اسلام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قریب ہے جو اللہ مسلم ہے مواجہ ہم نو على امر قال ابي رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رسول یہ دے گا بندہ ایسے نہ کہ اللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور بڑی ذات کرو اگر کو اللہ اللہ اور اس کی برات دنیا میں جو ابھی ہو گیا والله لا يرضى سبحانه وتعالى في كتاب الله يقول ولا يرضى أحد منكم لا يرضى يرضى أو أبدا الله وشاهد يا رسول الله لا يرضى يقول الله ما سبحانه لكم وراعي أو بيعة بريا اللي قال له لا يرضى رضي الله تعالى عنه يوم قبر الألاغ يوم وبابل صورت گئی ما تلغونه وګورم ما تلغونه وګورم چې خبر آتا ہے یو کور دې د الله سوزارو بس باته کور د سو دې د الله سوزارو زه اخلم یاره کوم چې دا سړی را باندې شوپا کوي بل صورت مشتا دا طرف نه واغښتم دې شوپا نشي کولی بیا به دا باقي وره واغې یاره کوم چې دا شوپا وایي په خبره اې یاره کوم چې دا شوپا دا څه کېږي چې مطلق حصہ والا پای کې شوفه بکېږي ولې شفیع به وې قاضي چې ورته وایي چې جدا ته به شوفه کو نو چې شوفه جدا کوي نو چې دنا زیارې کوم الته جدا کوم اشوفه کوي که الته جدا کوم اشوفه کوي که دلته جدا کوم دې شوفه کوي او کمیاس کې جدا کوم احتمال لري چې اسنه چې بیا مې سفاره نه پېسې ولې پرې دې نه لار نه راځي نو هغه مشیله شته خو خطرناک دا بل مزار دی دا څنګه چلے دا کور د الله سره ما وارث په 6000 روپے څو مې وارث پر دینا دروغنا خو ما ته وګورئ دا کار وو په 6000 مې وارث او نور 9909 نبی بدله روپے ده څه شو خبره او دا یو درهم په موقع او دا باقی څو پاتې شو یو روپے لستره ما حساب ټول غولې چل نو ما واغش او دا کور د 10000 روپو دي دا څه د 10000 روپو دي ما شل در قیمت چې شل در می قیمت کدل نو ک 9909 نبی شو یې پاتې شوی یو روپے د 5000 ولې قیمت په شل در کړی دي څونه پاتې شو هغه کې مولا بیعثر کوپړه چې دا یو روپے د 5000 درهم بس ما قدمه کېږي دا غي په عوض کې به دینار درته نو دینار خو د 200 درهم دی لیکن چې جنس بدل شي ربا نه درهم څه زده دینار څه دی ذهب دی ها اذا اختلف النوعان فبيعوا كيف شئتم نو ما ولا ورکل دا ما بقيه په مقابله کې سو اوهو یو دینار ما ټول 100 پیسې ورکړ یو کم لزره او دینار یو کم لزره خو یو کم لزره مقابله شو هغه په ربا نشته او دینار د چا مقابله شو یو روپے در باندې د 100 ربا نشته جنس بدل دی هغه خپل شی ورسته ځکه کور د 100 روپو هغه تر اورته دی لیکن اته شو په نو په قیمت په خدمات کې څه شی ورکړي پاره باندې قیمت څو دی نو ودی کی ما کوم نه کړی نردی خو که په شو په وکړل سو برا کوي چل درا دوی به بیع باندې نه بیع اول کور په شل درې بیع اول کور په سو دی
خو دا خو بیا خبره چې کور په شل در ما وای ډول په کې کړو زه پکې ولا واو زه پکې ورته څور کوم دویمه بیا بل شي ولا دې څه او کاغذ په کې پسو دې کې نو ما خو نه د باطل کړی دي کې وی امام صاحب خلق شوفي باطل کم دې مې باطل نردي شو دي چل در دې راکې چې کور دا یو دام یو مزیدار غونډه شي لدا اسا او دې یو چل دی وای دغه څه چل دی وګوره وکړه نو فهم دې د تلګرام شو ماته وای د سوکران او دعوت استحقاق وکړه دعوت استحقاق دا دا کور غدما دی یو سړی راځي مستحق او دعوت استحقاق چې کور غدما دی بیا به څه کې څه پیسې مال راکړي واپس دعوت استحقاق لما بيع كأن لم يكن شوا لما بيع كأن لم يكن نو چې بيع كأن لم يكن شوا نو د په ما باندې 6000 روپے نه کیږي ځکه پردي کورې راکړي د په ما 6000 روپے نه کیږي نو زه هغه بيع ختم شو هغه بيع اثر خو په دغه بيع بناوه چې د په ما باندې یو د پاسه 1000 روپے پاتې کیږي هغه کې به دینار ورته وکړي نو بيع کال يكون د په ما یو د پاسه 1000 دینار په درهم نه کیږي هغه بيع اثر هم ختم شو پس مال وخت دینار واپس کی تبسه پیسې د ما مانت شو د سره بل دینار به واپس کی او دویما هغه خپل 10 یو کم 10 روپے راکړي او که چېرته کور کې عیب او دی ورته واپس ضرور په دې کور کې خدا باندې کړی تا په ما باندې خرڅ کړی دا اوس بس کېږي اوس په دې مال غونډه شل زره راځي اوس به مال هغه دینار او یو کم 10 زره نه راځي ولی په صورت دا استحقاق کې کور د نو بيع كأن لم يكن وا او په صورت دا بيع کې کور د دې بيع كأن لم يكن نشي ګرځولې ابيع ما تو التبيع نه شوی دلته بيع پردي من خرطي دي التبيع نه شوی پردي ملک خرطي او دلته بيع شوی د ملک خپل دي نو هغه اصل سامان به ما ته واپس دي او دا بيع صرف په هغه بنا د نو بيع خو شوی ده نه پیسې په خبره باندې په صورت د استحقاق کې ما ته څو پیسې واپس کړي چې څه نور ولې بيع كأن لم يكن د پردي کور خرطي کې نه نو به د پیسې په مال لازمي شوی نه چې نه دي لازمي شوی زما پیسې وتر امانت دې په شی برابر راځي او په صورت د عیب کې بيع كأن لم يكن نشي ګرځولې بيع شوی ده چې شوی ده بيع اثر پاغه بنا دا غم شوی ده نو په لومبه بيع کې تاوان دي په دې کې خونه دي نو ما له خپل شل دربي کې تاوان راغلی بیا ورپسې شو سره خدا شنو در الدين غوري ها دې څه د پاسه د الله سره ولا باس ان يحتال به يشترك اثار بعيد للفشل دري اغلي وينقضه 9000 درهم و999 وينقضه دينارا بما بقي من 20000 فان طلب الشفيع وقضاها ب20000 فقد ثمن غني والا فلا سبيل له على ذلك وبين السلطه الدار وجعل المشتري على البائع بما دفع اليه ذكر كان لم يكن في امانته هو 9000 درهم و999 درهم دينار ذكر حين وصلت بين مرتب على لیکن به استحقاق ضرور رشوه وان تقدر ترك في دينار اما تشوا ده قال لم يكن او فان وجد بهذه الدار كمشتري فريق كعيب منذ او باستحقاق فانه يرد عليه 20000 درهم فكما قال لم يكن جوړيږي زي مبيعه سکتا نو به حرام شو قال ابو عبد الله واجاد جائز قريبان الناس ذاتو بين المسلمين دا دوکان نه غوړي ماده ته تفصیل وي قال النبي صلى الله عليه وسلم بيع المسلم لا داء ولا قطه ولا غائله مسلمان چې سره به عشره کې نو دوکا به سره نه دي چې ما ته دوکا وکړه ته خو بای مشتری به یو بل سره بارل بخای او خپل تجربه نه کوي او غایله دوکا بنه کی چا سره لکه بای مشتری خپل نه او ما دوکا رقم نه وکړه زه پورا نمبر دینه ملاوي چې به څه کوم ما خدای حق د شوفي باطل کړي نه دي کړه زه کوشش کوم چې ما باندې شوفه ونه کړي چې دوکا ده ورپسې او دا چې حدیث کوم دوکا ده هغه د متعاقد ډېر کومنس کې شفیع بدنبي کړي هغه سره د مرادو کې دي ما آتے تو کما بدلنے میں در کری ومقا حدیث کی بار بار لوڑی مناسب خاتمه د کتاب تا مستحق تکلی ها استحقاق کی اوشی استاد منزل لا استحقاق کی اوشی استاد منزل لا دا برات اختتام دی
किताब ताबीर फारिग इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह तो किताब इकराह ना शुरू के ताबीर के दा ताबीर के मसली मुकरही करे दा तो इख्तियार दा खूब लिदत दे कि इंसान से दे जो मुकरह दे इख्तियारी इंतजाबते